د خدای په نامه سلام ټولو ته، ټولو ګرانو او خوږو زده کوونکو ته. هیله مند یم چې تاسو ټولو روغ او جوړ اوسئ او د خپل نوي درس لپاره چمتو اوسئ. ګرانو زده کوونکو، تیره جلسه د څه په اړه وو؟ د براس کیدل او د براس فشار په اړه وو. هیله مند یم چې تیر درس مو لیدلی وي او د هغه نه مو درس په سمه توګه زده کړی اوسئ. ګرانو زده کوونکو، همداسې که غواړې ویډیوګانې په منظمه توګه ترلاسه کړي، کولی شي چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړي. که تاسو کتاب نه لرئ او غواړئ د کتاب صاف ترلاسه کړي، ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ، هلته کولی شي هر کتاب چې غواړئ ډاونلوډ وکړي. ګرانو زده کوونکو، زموږ نننۍ موضوع د مایعاتو د ایشېدو درجه ده. په همدې څپرکې موږ د مادې حالات وویل چې جامد خلاص شو، اوس موږ مایعاتو په اړه وایو چې په څو جلساتو کې د همدا د مایعاتو مثلا د هغوی د خواصو په اړه څه رقم لاسته راځي، د هغوی د ایشېدو درجه، همداسې نور، یعنې هماغه د مایعاتو په اړه موږ بشپړ معلومات ترلاسه کوو، یعنې په څو جلساتو کې. ښه ګرانو زده کوونکو، د مایعاتو د ایشېدو درجه څرنګه چې تاسو پوهیږئ، موږ په اووم ټولګي کې موږ د مایعاتو د ایشېدو درجه په اړه ویلي وو. کله چې یو مایع، یعنې موږ حرارت ورکو، په ایشېدو راځي، هماغه ټکې ته څه وایي ګرانو زده کوونکو؟ د مایعاتو درجه یا د مایعاتو د ایشېدو ټکې ویل کیږي. نو ګرانو زده کوونکو، اصلا همدا د مایعاتو د ایشېدو درجه یا ټکې چې دا فشار پورې اړه لري، یعنې حرارت هم رول لري، مګر اصلي موضوع فشار د ګرانو زده کوونکو. یو مایع هغه وخت جوش یا هم پیشېدو راځي کله چې دا داخلي فشار خارجي فشار سره څه وشي ګرانو زده کوونکو؟ مساوي وشي. یعنی داخلي فشار د مایع فشار او خارجي فشار لکه اتموسفیر، دا دواړه چې مساوي شي، نو مایع څه کیږي؟ جوش کیږي یا هم په ایشېدو راځي. یعنی کله چې تاسو د حرارت کې تاسو اوبه دی تر څو چې د دې نه چای جوړ کړي، نو کله چې اول دواړو ترمنځ ګرانو زده کوونکو د یعنی د داخلي او د خارجي فشار دواړه فرق لري، نو کله چې دې ته موږ حرارت ورکو، دلته ګرانو زده کوونکو د هغوی هماغه جاذبه قوه څه کیږي؟ له منځه ځي. دلته حرکات رامنځته کیږي د هغوی ترمنځ، یعنې ټکر او د تماس سطحه زیاتیږي، او د دې لامل ګرځي چې همدا داخلي فشار خارجي فشار سره څه شي؟ برابر شوي او برابر شي او بالاخره هماغه مایع په ایشېدو راځي. ګرانو زده کوونکو، دا په سرلوڅي او سرلوڅي لوښي کې دا د ایشېدو درجه یا هم دا فشار برابرېږي ګرانو زده کوونکو، ځکه چې دلته یعنې په یو دیګی کې یا هم په چای جوش یا په هر څه کې تاسو کېږدئ ګرانو زده کوونکو، دلته کله چې حرارت رسیږي، نو دا فشار څه کیږي؟ په د چای جوش یا هماغه دیګی دننه چې د مایع فشار د ګرانو زده کوونکو، نو دلته دا فشار چې زیاتیږي، نو هماغه مایعات په براس بدلیږي او هوا کې پورته کیږي، او نو دلته د دواړو ترمنځ توازن برابریږي او په ایشېدو راځي. مګر ګرانو زده کوونکو، په یاد ولري، کله چې د مایع هماغه باندنی فشار مثلا اتموسفیر که دا زیاته شي، نو د مایع د ایشېدو درجه هم څه کیږي؟ زیاتیږي. که دا باندنی فشار کم شي، نو د مایعاتو د ایشېدو درجه هم څه کیږي؟ کمیږي. د مثال په ډول ګرانو زده کوونکو، تاسو پوهیږئ چې د مایعاتو خصوصا د اوبه چې یو ښه محلل ده، کله چې موږ د مایعاتو په اړه وایو، نو زموږ ذهن کې اوبه راځي. نو د اوبه ایشېدو درجه څو ده ګرانو زده کوونکو؟ 0 سانتیګرید په یو اتموسفیر کې، یا په 0.6 میلیمتر سیماب کې. د مایعاتو د اوبه د ایشېدو درجه څو ده ګرانو زده کوونکو؟ 0 سانتیګرید. یعنی دلته د دواړو مساوي څو ده؟ مساوي 0 سانتیګرید ده. دا عمومي ده ګرانو زده کوونکو، مګر موږ وویل کله چې دا باندنی فشار څه شي یا خارجي فشار کم شي، نو د ایشېدو درجه هم څه کیږي؟ کمیږي. مثلا په لوړو ځایونو کې، د غره په سر کې که تاسو لاړ شئ ګرانو زده کوونکو، نو د اوبه د ایشېدو درجه څه کیږي؟ کمیږي، ځکه چې په پاسنۍ په غره یا هم لوړو ځایونو کې هلته فشار څه ده؟ کم ده.
مثلا التا اتموسفیر څو د ګرانو زده کوونکو تاسو په کتاب کې شپږ سوه پنځوس میلی متر شپږ سوه پنځوس میلی متر پنځوس میلی متر سیماب. نو دلته دا باندینی یا هم خارجي فشار څو د ګرانو زده کوونکو په یو اتموسفیر څو کېږي شپږ سوه پنځوس میلی متر سیماب. نو دلته کله چې موږ غواړو چې اوبه جوش کړو نو دلته په څو درجه کې اوبه په جوش راځي یا هم ایشیدو راځي؟ په نه سوه په پنځه نوي سانتي ګرید کې. نو وګورئ ګرانو زده کوونکو هماغه خبرې چې ما وویل، کله چې باندینی فشار زیاته وي نو د اوبه ایشیدو درجه هم څه کېږي؟ زیاتېږي. که باندینی یا خارجي فشار کم وي نو د اوبه یا د مایع ایشیدو درجه هم څه کېږي؟ کمیږي. ځکه چې په پاس ځایونو کې ګرانو زده کوونکو دلته فشار څه ده؟ کم ده، خصوصا د غره په سر کې. کله چې موږ هلته لاړ شو نو دلته فشار څه کېږي؟ هلته کمیږي. بل ګرانو زده کوونکو، د ایشیدو پروسه موږ وایو چې دا معمولا په سرلوڅو لوښو کې دا ترسره کېږي. په څه کې؟ په سرلوڅو لوښو کې. مګر په سرپټو لوښو کې مثلا ګرانو زده کوونکو، که په تاسو په یو دیګې کې اوبه واچوئ نو یو سرپوښ هم په سر کې کېږي. نو دلته ګرانو زده کوونکو دا په ایشیدو نه راځي یا هم نه جوشیږي. د څه لپاره؟ ځکه چې اول کې موږ وایو چې د مایعاتو د ایشیدو درجه څه وو؟ کله چې د باندینی فشار او خارجي فشار یعنی دواړه مساوي شي نو یو مایع په ایشیدو راځي. نو کله چې دلته ګرانو زده کوونکو موږ دې ته حرارت ورکو په سرپټو لوښي کې، نو دلته دا حرارت د دې لامل ګرځي چې همغه جاذبه قوه کمه شي. نو دلته د هغوی تر منځ همغه فشار منځته راځي، نو هغوی په براس بدلیږي. نو دلته ګرانو زده کوونکو دلته کوم ځای نه لري چې هغوی په هوا کې څه شي؟ پورته شي. نو دلته ګرانو زده کوونکو همغه په د دیګې یا هم د لوښې په منځ کې دلته فشار څه کېږي؟ زیاتېږي. د خارجي نه داخلي فشار څه کېږي؟ زیاتېږي. نو همغه د ایشیدو پروسه نه ترسره کېږي. نو ګرانو زده کوونکو د مایعاتو د ایشیدو درجه موږ وویل چې څه وو؟ همغه فشار وو. کله چې په داخلي او خارجي فشار برابر وي نو یو مایع په ایشیدو راځي. بل ګرانو زده کوونکو کله چې د داخلي فشار خارجي فشار همغه فشار زیاته وي د ایشیدو درجه هم څه کېږي؟ زیاتېږي. که کم وي، کمیږي. مثلا همغه غره په سر کې او بل په سرپټو لوښو کې دا عملیه نه ترسره کېږي، ځکه چې د مایعاتو په د نننۍ برخه کې هم داخلي برخه کې کله چې همغه مایعات په ایشیدو راځي نو هغوی په براس چې بدلیږي، نو دلته د همدا مایع د براس په واسطه څه کېږي؟ احاطه کېږي. او د دې لامل ګرځي چې په همغه لوښو کې د نننۍ برخه کې څه وشي؟ دلته فشار زیات شي. نو کله چې دا برابر نشي نو د هغوی تر منځ یعنی همغه مایع په ایشیدو نه راځي. ښه ګرانو زده کوونکو، د مایع او جامد حالت څه نا څه یو بل سره یو شان دي، مګر ګاز حالت فرق لري. یعنی د هغوی خواص یا همغه پروسه د مایع او ګاز یو څه نا څه یعنی یو بل سره شباهت لري، مګر د ګازات بیخي بیل ده او توپیر لري. بله موضوع چې موږ نن وایو ګرانو زده کوونکو هغه ده تودوخه او د مایع بدلونونه. ګرانو زده کوونکو، حرارت یا تودوخه د مایع په حالت کې ډیر رول لري. یعنی د دې لامل ګرځي چې په همغه ماده کې د هغوی په حالاتو کې بدلونونه رامنځته شي. د مثال په ډول، کله چې تاسو یو کنګل شوی اوبه د یخچال نه واخلئ نو دلته حرارت چې موږ ورکو نو په حالت کې تغییرات راځي، او دلته دا جامد یا همغه کنګل شوی ټوټه په څه بدلیږي ګرانو زده کوونکو؟ په اوبه، یعنی جامد په مایع بدلیږي. مثلا ګرانو زده کوونکو، جامد چې همغه کنګل شوی ټوټه ده کله چې موږ دې ته حرارت ورکو دا د حرارت علامه ده، دا په څه بدلیږي؟ دا په مایع بدلیږي. مایع. او کله چې موږ مایع ته حرارت ورکو نو دا په څه بدلیږي؟ دا په ګاز بدلیږي. ګرانو زده کوونکو، په جامداتو کې هماغه جاذبه قوه څه ده؟ ډیر محکم او سخته ده، یعنی کلک ده. کله چې موږ دې ته حرارت ورکو د هغوی تر منځ هماغه جاذبه قوه چې وو هغه څه کېږي؟ سست او ضعیفه کېږي. مثلا که داسې په شکل کې تاسو ته وښایم،
Da, eu luhi, nu pe geamet ki granu zaka un cu am da maiat. Dir eu bel sara cedi nejde. Yani eu munazam shakleri. Au kala ce mung de ta hararat var cu granu zaka un cu delta mai. Nu da ha hoi termains fasela cekigi, lekce ziatigi. Masala ndasi. Buguri da ha hoi termains fasela mains tarahla. Nu granul zaka un cu delta uguri fasela kamada o delta ziata da. Au bil, de dina, pădiki, maga takar yad tamasat ham cada granul zaka un cu ziata da. Au bil, kala ce mung bia ham deta hararat varku, yani jazaba qua, nor ham kamshi, nu delta granul zaka un cu gaz. Nu gaz uguri, da ha hui termains bihi jazaba qua, cikigi, ziatigi. یعنی اما غی جاذبه قوه چه وو هغه سست او بالاخره هغه لمنځ زی او هغوی د هغوی ترمنځ فاصله څه کیږي ډیریږي همدا سګرانو زده کوونکو که مونږ د ګاز نه بیرته حرارت واخلو دلته مونږ حرارت ورکوو تر څو چې هغوی یو بل ته بدلیږي نو که مونږ بیرته د ګاز نه حرارت واخلو یعنی لاندې چې وو یعنی بیرته اخیستل ته وایي ګرانو زده کوونکو د ګاز نه چې مونږ حرارت بیرته واخلو دا په څه بدلیږي په مایع بدلیږي مثلا کله چې تاسو مایع ته یا اوبه ته تاسو حرارت ورکوي دا چې په براس بدلیږي ګرانو زده کوونکو که بیرته تاسو په یخ ځای کې کیږدي هماغه براس بیرته څه کیږي په مایع بدلیږي او که مایع مونږ بیرته حرارت واخلو ګرانو زده کوونکو مثلا په یخچال کې کیږدو یعنی په یو یخ ځای کې کیږدو نو دا په څه بدلیږي دا په جامد بدلیږي نو دلته تودوخه ده چې د مایاتو په مغه حالت کې ډېر بدلونونه رامنځته کوي ښه ګرانو زده کوونکو په دې هیله چې تر دې ځایه پورې زده شوي وي نن مونږ دوه موضوع وویل یو د مایاتو د ایشېدو درجه او بل څه وګرانو زده کوونکو تودوخه او د مادې بدلونونه یعنې هماغه تودوخه یا حرارت ده چې د مایات په هماغه شکل کې بدلونونه رامنځته کوي جامد ته حرارت ورکو یا تودوخه ورکو په مایع مایع ته حرارت ورکو په ګاز کله چې مونږ بیرته واخلو نو ګاز په مایع مایع په جامد بدلیږي دا هم شکلونه چې وګورئ درې واړه سره پرتله وکړي نو دلته دا فاصله څه ده بیخي کمه ده جاذبه یعنې زیاته ده فاصله کمه ده نو دلته ګرانو زده کوونکو فاصله زیاته شو جاذبه کم شو بل دلته چې مونږ راځو بیخي دلته جاذبه بیخي کم شو او فاصله ډیر شو ګرانو زده کوونکو په دې هیله چې دواړه موضوع په سمه توګه زده شوي وي که نننی درس کې یا تیر درسونو کوم ستونزه لرئ کولی شئ کومنټ کې مطرح وکړئ او تاسو کورنۍ دنده ګرانو زده کوونکو په 138مه پاڼه کې فکر وکړئ نو دا تاسو کورنۍ دنده د دې ځواب پیدا کړئ او کومنټ کې ماته ولیږئ او بل په 139مه پاڼه کې فعالیت ده ګرانو زده کوونکو هماغه درس چې اوس یې مونږ وویل یعنې دا درې شکلونه نو دلته هم راغلی د دې ځواب کولی شئ په کومنټ کې ولیکئ او ماته ولیږئ نو په تر بله جلسې چې یو نوی موضوع سره او زموږ موضوع د مایاتو کنګل کیدل ده تاسو لویه وبخون کې خدای ته سپارم ښه وخت ولرئ خدای پامان